بسم الله الرحمن الرحیم د ورډپریس پنځم درس ته درته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول روغ او جوړ اوسئ. په تېر درس کې ما تاسو ته د ورډپریس د ډیشبورډ په اړه درس درکړی او هیله دی چې په هغې درس پوه شوي یاستئ. د نن ورځې درس د تیمز سیټینګ باندې دی، یعنې څنګه کولی شو چې په خپل ویب سایټ باندې بل تیم اپلای کوو، یعنې کوم تیمونه چې په ورډپریس کې موجود دي او فری دي، بالکل وړیا تاسو ته درکوي، څنګه کولی شئ چې هغې نه استفاده وکړئ. او یا هم کوم ویب سایټ چې ما تاسو ته ښودلی و چې د صحیفه تیم نومیږي، یعنې هغه تیم موږ له کوم ځای نه ډاونلوډ کولی شو او څنګه یې په خپل ورډپریس ویب سایټ باندې انسټالولی شو. نن به د دې ټولو په اړه باندې زه تاسو ته درس درکوم. د درس د پیلولو څخه مخکې دوستانو که چېرته زما چینل ته نوي راغلي یاست، چینل درسره سبسکرايب کړئ تر څو زما هر یو درس تاسو ته په خپل وخت در ورسیږي. نو راځو د ورډپریس ډیشبورډ ته لاګین کیږو. د لاګین طریقه خو تاسو انشاءالله زده کړې دی چې تاسو به لوکل هوسټ ولیکئ، بیا د پروجیکټ نوم، بیا هم اډمن به ولیکئ، انټر به کړئ. تاسو به خپل یوزر نیم او پاسورډ په دې ځایونو کې ورکړئ. هغې نه وروسته لاګین باندې کلیک وکړئ. نو تاسو د ورډپریس ډیشبورډ ته داخل شوئ. د ډیشبورډ د چاپیریال په اړه ما تاسو ته په تېره ویډیو کې درس درکړی او هیله دی چې په هغه کې څه مشکل نه وي. نو اوس راځو چې څنګه کولی شو د ورډپریس له خوا نه چې کوم یو تیمز فری اویلیبل دي، یعنې بالکل موږ ته یې فری راکوي، وړیا یې راکوي، څنګه کولی شو چې له هغه ډاونلوډ کړو او په خپل ورډپریس ویب سایټ باندې انسټال کړو. نو لومړی خو راشئ خپل ویب سایټ وګورئ، لوکل هوسټ په یو آر ایل کې ولیکئ، هغې وروسته د پروجیکټ نوم ولیکئ، انټر یې کړئ. نو زموږ په ویب سایټ باندې اوس لپاره دا یو تیم اپلای دی. نو اوس څنګه کولی شو چې دغه تیم موږ چینج کړو. نو د تیم د چینج کولو لپاره تاسو به اپیرنس ته راشئ. اپیرنس کې به تاسو تیمز باندې کلیک وکړئ. له هغې وروسته دلته موږ سره درې داسې تیمز موجود دي چې موږ کولی شو چې بیخي وړیا یې انسټال کړو، او نور تیمونه هم شته ده چې ورډپریس تاسو ته بالکل وړیا درکوي. نو زه راځم څه کوم، دا تیم اوس ګوره زموږ په ویب سایټ باندې انسټال شوی. دلته څه لیکلي دي ګوره اکټیو. د دې تیم نوم څه شی دی؟ 2020. نو اوس زه راځم 2017 چې کوم د تیم نوم ده دا په خپل ویب سایټ باندې اکټیو کوم. نو د انسټالولو د اکټیو کولو لپاره به تاسو اکټیویټ باندې کلیک وکړئ. نو دا به څنګه شي، ستاسو په ویب سایټ باندې به دا تیم اپلای شي یا انسټال به شي، فعال به شي. ګورئ دا تیم چینج شو. ډېر په اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې د خپل د ورډپریس تیم چینج کړئ. که تاسو دا 2019 ګوره د هر یو تیم دلته لاندې ورسره نوم لیکلی، که چېرته دا ورباندې تاسو اکټیویټ کول غواړئ، اپلای کول غواړئ، انسټالول غواړئ، نو تاسو به څه وکړئ، په دې اکټیویټ باندې په ساده ډول باندې کلیک وکړئ. خپل ویب سایټ ته راشئ، ریفریش یې کړئ. نو دا به څنګه کېږي، ستاسو په ورډپریس ویب سایټ باندې به ډېر په اسانۍ سره هغه تیم پخپله چینج کېږي. ښه، که چېرته تاسو غواړئ چې د دې تیمز نه علاوه نور تیمونه چې کوم د ورډپریس لخوا نه وړیا موجود دي تاسو ډاونلوډ کړئ یا انسټال یې کړئ، هغې نه وروسته اکټیویټ کړئ، نو تاسو به څه کوئ، تاسو به په ایډ نیو دې ځای کې کلیک کوئ، او که هغلته کلیک نه کوئ نو دلته هم کولی شئ چې تاسو ایډ نیو تیم باندې کلیک وکړئ، تر څو پورې چې نوي تیمز یا نور تیمونه چې کوم اویلیبل دي، موجود دي موږ سره، موږ یې انسټال کړو، هغې نه وروسته یې اکټیویټ کړو. اوس راشئ دلته مختلف تیمز دي، هر یو تیم چې ستاسو خوښیږي نو هماغه تیمز باندې کلیک وکړئ. زه راځم دا یو تیم انسټالوم. نو تاسو د اکټیویټ کولو لپاره لومړی باید دغه تیمز انسټال کړئ. د انسټالولو لپاره تاسو ګورئ کله چې یو تیم باندې ودرېږي دې ځای کې انسټال راځي. اوس زه راځم دا یو تیم انسټالوم. لږ ورته په تمه پاتې شئ ولې چې دا لږ وخت نیسي. ښه، نو دې تیم لږ وخت زیات ونیو، کیدای شي د دې سایز زیات وي، نو په دې خاطر انسټالېدو کې وخت لږ زیات واخیسته. زه راځم دلته بل کوم تیم خوښوم چې سایز یې هم لږ راکم وي تر څو پورې چې انسټال شي. ګورئ دلته د هر یو تیم دلته نوم لیکلی دی. که تاسو غواړئ چې دا وګورئ، پریویو کوئ، یعنې څنګه دی دا تیم، نو تاسو کولی شئ ډیټیلز اینډ پریویو باندې کلیک کړئ، ویې ګورئ. نو تاسو په دې باندې کلیک کوئ. نو دا ګوره دا د دې تیم د رویل تیم پریویو ده، یعنې په دې قسم به ستاسو
هغه ویب سایټ به په دې شکل باندې ښکاره کېږي. ګوره هغه رنګونه یې هم شته، د مینیو یې هم شته، په کوم شکل باندې به ستاسو مینیو ښکارېږي یا ټایټل به څنګه راښکاره کېږي یا به پوسټونه څنګه ښکاره کېږي، هغه مکمل معلومات دلته پکې شته. او دلته دا ډیټیل هم تاسو لوستلی شئ چې کوم ورژن ده، یعنې څومره خلکو استعمال کړی ده، ټولې خبرې پکې شته دي. نو د کلوز کولو لپاره که چېرته تاسو غواړئ چې انسټال یې کړئ، خوښ مو شو انسټال یې کړئ، نو په ساده ډول په دې انسټال باندې به کلیک وکړئ. له دې هم تاسو کولی شئ چې انسټال کړئ، او که چېرته خوښ مو نه وي نو کولی شئ چې له دې نه بیرته ووځئ. زه راځم دلته یو دا ساده تیم دی، زه به دا انسټال کړم. ښه ګورئ دا تیم اوس ما سره انسټال شو، صرف اکټیویټ کول غواړي. نو د اکټیویټ لپاره تاسو د په دې اکټیویټ بټن باندې کلیک وکړئ، لیف کړئ. اوس ګورئ ما سره چې کوم اکټیو تیم دی هغه څه نومیږي، کاټا په نوم باندې دی. نو اوس تاسو راشئ خپل ویب سایټ مو ریفریش کړئ، وګورئ چې کوم یو تیم ورباندې اپلای دی. ګوره هغه تیم چینج شو. ډېر په ساده ډول باندې تاسو کولی شئ دا تیمز چینج کړئ. نو دا خو هغه د ورډپریس لخوا نه چې کوم یو تیمز موږ ته وړیا راکول کېږي، هغه موږ کولی شو ډاونلوډ یې کړو او هغې نه وروسته یې انسټال کړو. د انسټالیشن نه وروسته اکټیو کول غواړي. نو دا خو هغه طریقه وه چې تاسو کولی شئ د ورډپریس لخوا نه چې کوم یو تیمز دی هغه په خپل ویب سایټ باندې انسټال او اکټیو کړئ. نو اوس درته وایم چې څنګه کولی شئ چې هغه تیم چې ما تاسو ته ښودلی و چې موږ به په دې کورس کې له هغسې ویب سایټ جوړو او هغه تیم به تاسو له کوم ځای نه را پیدا کوئ، له کوم ځای نه به ډاونلوډ کوئ. دلته ما سره ما یو ویب سایټ تیار خلاص کړی ده، زه به د دې لینک تاسو ته په دې ډسکرپشن کې پرېږدم. نو تاسو به څه وکړئ، لاندې به راشئ، د ډاونلوډ ډایرکټ لینک باندې به کلیک وکړئ. چې کله تاسو کلیک وکړئ دا به تاسو سره ډاونلوډ شي. نو د ډاونلوډ کېدو څخه وروسته تاسو به څه وکړئ، اوس دا تیم ما تیار له ځان سره ډاونلوډ کړی، نو تاسو به دا ایکسټراکټ کړئ. دې باندې ډبل کلیک دا ایکسټراکټ کړئ. اوکې دا به تاسو سره ایکسټراکټ شي. اوس به تاسو وکړئ دا به اوپن کړئ، دا ټول انتخاب کړئ. انتخاب څخه وروسته تاسو دا بیا زیپ ته واچوئ، یعنی زیپ فولډر ته یا زیپ فایل ورنه جوړ کړئ. ښه دا د ما سره زیپ فایل جوړ شو. زه به ورته نوم ورکړم چې تیم. زه څه کوم، د دې نه کاپي کوم او د ډیسکټاپ سر ته یې راچوم. ښه ما سره زما تیم اوس جوړ شو، یعنې تا کله چې تاسو ډاونلوډ کړئ تاسو به هغه ایکسټرا کوئ او صرف فایلونه به تاسو څه کوئ، زیپ فولډر ته یا زیپ فایل به ورنه جوړوئ. ولې چې کله تاسو ورډپریس ته یو تیم اپلوډ کوئ نو تاسو نه زیپ فایل کې ستاسو فایلونه باید په یو زیپ فولډر کې یا زیپ فایل کې موجود وي. ښه نو اوس د دې تیم د اپلوډ کولو لپاره تاسو به همدا تیم ته راشئ، تیم کې دلته ایډ نیو باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو د اپلوډ تیم باندې کلیک وکړئ. دلته لیکلي if you have a theme in a zip format you may install it by uploading here. نو وایي تاسو د کوم ویب سایټ چې دی یعنی کوم تیم چې تاسو ډاونلوډ کړی هغه باید کوم فارمیټ کې وي، په زیپ فارمیټ کې وي. نو تاسو به څه وکړئ، په چوز فایل باندې به کلیک وکړئ، را به شي هغه تیم ما نوم ورته څه شی ورکړی و، زه راځم ډیسکټاپ سر. ښه ما ورته نوم ورکړی و تیم. نو زه څه کوم، دا اوپن کوم. د اوپن کولو څخه وروسته انسټال ناو باندې کلیک وکړئ. ښه نو دلته به تاسو ته دغه مشکل درکوي چې دا د ورډپریس لخوا نه چې کوم د فایل سایز ټاکل شوی هغه تقریبا 1.5 MB ده. نو اوس دلته زمونږ دغه د صحیفه کوم تیم چې دی مونږ چې کوم ډاونلوډ کړ نو د هغې سایز تقریبا 4 MB ته رسیږي. د دې لپاره چې باید مونږ د 1.5 MB نه زیات کوم زمونږ تیم دی هغه خپل ورډپریس ته اپلوډ کړو. د هغې لپاره به څه وکړئ، تاسو به راشئ ویب سرور ته، په دې کې www فولډر ته راشئ، د هغې څخه وروسته خپل پراجیکټ ته به راشئ. زموږ پراجیکټ اوس دلته څه شی و، ورډپریس زموږ پراجیکټ دی. په دې ځای کې دا یو فایل چې کوم یو تاسو وینئ، تاسو به دا څه وکړئ، رایټ کلیک به کوئ، دا به اوپن ود، دلته به نوټ پیډ کې دا اوپن کړئ. ها دا به دا سره په نوټ پیډ کې اوپن شي.
اوس زه تاسو ته ځینې کوډس دي چې هغه تاسو ته په ډسکرپشن کې به پرېږدم. دا به تاسو ډسکرپشن نه به تاسو دا کاپي کړئ. نو په دې ځای کې به تاسو هغه 4 یا 5 لاینه چې کوم کوډ دی هغه به تاسو دې ځای کې پیسټ کړئ. د پیسټ کولو څخه وروسته دا به تاسو سیف کړئ. دا فایل به تاسو سیف کړئ. د سیف لپاره تاسو دې ځای کې سیف بټن باندې کلیک کړئ او دا کلوز کړئ. نو چې کله دا مو سیف کړ تاسو به بیرته راشئ همدا تیم ته. تیم کې به ایډ نیو باندې کلیک کړئ. بیا به اپلوډ تیم ته راشئ. تاسو به چوز فایل. هغې نه وروسته همدغه تیم چې کوم یو سایز زیات و او په دې ځای کې نه اخیسته نو اوس به دا څنګه کوئ موږ سره به دا انسټالیږي. تاسو به څه وکړئ اوپن باندې کلیک وکړئ انسټال ناو باندې کلیک وکړئ. اوس ګورئ هغه زمونږ تیم چې کوم مونږ ډاونلوډ کړی او سایز زیات و مخکې نه منه خو مونږ چې دا 4-5 لاینه کوډ په هغه ځای کې پیسټ کړه او سیف مو کړه. اوس څه شو دغه زمونږ تیم چې 4 MB شاوخوا ده نو دا زمونږ په سیسټم کې اوس انسټالیږي. انسټالیشن لږ وخت نیسي نو تاسو به ورته انتظار کوئ. کله چې داسې تاسو ته یې ولیکل چې تیم انسټال سکسسفولي نو تاسو پوه شئ چې دا تیم انسټال شو. نو تر څو پورې زمونږ په ورډپریس ویب سایټ باندې دا اکټیویټ نه ده نو د اکټیویټ کولو لپاره به تاسو کې په دې اکټیویټ باندې به کلیک وکړئ. لږ ورته په تمه پاتې شئ. دا څنګه شو اوس ګورئ اکټیو تیم موږ سره څه شی ده نوم یې صحیفه ده. نو تاسو راشئ اوس خپل ویب سایټ مو ریفریش کړئ. تاسو ګورئ هغه تیم چې کوم موږ په دې کورس کې ورباندې د پروجیکټ بیس کار مخته وړو هغه څنګه شو په دې اکټیو شو. نو دا هغه تیم دی چې ما تاسو ته ویلی و چې موږ به خپل کورس په پروجیکټ بیس مخته وړو او تاسو ته ما هغه ویب سایټ ښودلی و چې د ژوند ډاټ ایشیا په نوم و چې موږ به ټول خپل درسونه چې دي د دغه ویب سایټ په شکل باندې مخته وړو او دغسې یو ویب سایټ به موږ په خپل کورس تر اخیره پورې به جوړو انشاءالله. نو تاسو هغه ویب سایټ کولی شئ چې وګورئ. ما تاسو ته لینک په ډسکرپشن کې پرېښی و. نو انشاءالله موږ به دغسې ویب سایټ په دې کورس کې جوړو. تاسو وګورئ چې همدغه تیم چې صحیفه نومیږي دا په دې باندې هم اپلای شوی ده. نو دلته تاسو ګورئ چې په دې ویب سایټ باندې هم صحیفه تیم اپلای ده. نو موږ به هم انشاءالله د همدغه قسم باندې ویب سایټ د دې کورس تر اخیره پورې جوړو. نو تاسو دلته ګورئ چې همدا یو تیم موږ هم اوس اپلوډ که او اکټیویټ مو که. نو هیله دی چې په دې درس پوه شوي یاستئ. که کومه پوښتنه لرئ په کومنټ کې پرېږدئ انشاءالله زه به درته ځواب درکړم. ویډیو در سره لایک کړئ او له نورو دوستانو سره یې هم شریک کړئ. اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه. بریالي اوسئ.